ايه يا بسم ابني، الله عملت ايه ده؟ الرحمن الرحيم. زما عزت ما منو عملتني ده ايه؟ مرغرو صاد صدر موجود صدر او طول اغلي من منو ميديا ولا اسلام عليك. زما غدا تنور يو قريش ده زما درز تلر هي سيشن صدر نياز تيم قريشو اور ان شاء الله من با اندا اس قائم مقام صدر منجور کو نگران امتیاز بھائی امتیاز بھائی دا کار دے چې دا با الیکشن په یو مہینه کې دنه دنه بکی الیکشن بکی اور کم زمنگا غونو بیگان دے کې الیکشن کې حصہ اخلي نو هغه با امتیاز سره میشت دا مخ کې کې و رابطه وکي اور هغه خپل پورا چې کم دی هغه زمون درزی برادری یو قانون دی آئین دی هغه مطابق هغه پوره وي نو دی هغه به داخله هغه سکه جمع کیږي او کاغه هغه مطابق برابر نوی نو هغه خپل ډاکومنټ په کلیر کی بیا به راځي بیا به هغه د دې کاغذونه کلیر کی دا به زمونږه نگران صدر هم دی او دا زمونږه الیکشن کمشنر هم دی نو زمونږه صاحب کچ موږ سرپرست یاله کوم پیزه کا سان یو نو هغه به دې سره منسلیک وي او دې به یوازې وي نو بیا چې الیکشن وشو ان شاء الله زمونږ نوې صدر چې کوم یو منتخب شو نو هغه به زمونږه نوې کابینه جوړي نو دې به دغه شي بیا به چې هغه نوې صدر راځي هغه کابینه جوړي نو هغه بیا مجلس شورا زم چې کوم پیزه کا سان دي هغه هغه جوړي یا نوې جوړي هغه دې صدر پورې ده نو بل داغه چې مونږه نن راغلی یو نو کوم کسان زمونږ نه راغلی هغه دې میډیا په وساسات منې دي دوباره مطلب دې دغه سره نگران صدر سره دې رابطه وکړي مونږ ټولو ته اطلاع کړه ده او صدر صاحب زموږ خسته وخت تیر کو او کابینه هم زموږ خسته وخت تیر کو او مونږ دا غواړو چې ان شاء الله زمونږه درزي برادری چې کومه ده نو دا یو اتفاق او اتحاد ځان کې راولي او دا چې دی نو د لا د نا بازار کې د سیاست سره مداخلت کی دا موږ خپل یو پہچان د خو چې موږ ټول جوړ نه یو د نه زیات خو ماته نو دا نه ښکاري او زه ټول شکریہ ادا کوم. والسلام.